دانن چې زه راګیر یم د غربت په دایره کې دانن چې زه راګیر یم د غربت په دایره کې او ما کړې زندګي د عزت په دایره کې دانن چې زه راګیر یم د غربت په دایره کې ما کړې زندګي د عزت په دایره کې او مغروره د خپل ذات ته دایرې نه بهر مزه مغروره د خپل ذات ته دایرې نه بهر مزه نفرت خلق کوي خو د نفرت په دایره کې په دغه شعرونو باندې زه خواست کوم یو ډیر خوږ یو ډیر زبردست د نوي کل نماینده شاعر زیشان صاحب ته خواست کوم چې راشي او موږ سره خپل شعرونه شریک کړي. زیشان شاه: الله درنیږي لا زیاتیږي خاموشي جانانا، شپه درنیږي لا زیاتیږي خاموشي جانانا، دانمر راخیږي که د شور کوي بنګړي جانانا. یا په ماحول د آسماني عطرو خوشبو خوره ده، یا په ماحول د آسماني عطرو خوشبو خوره ده، یا ساس کې اوري په کچه شاندې ولګي جانانا. یا په ماحول د آسماني عطرو خوشبو خوره ده، یا ساس کې اوري په کچه شاندې ولګي جانانا. ستا په راتلو او ستا په بیرته تلو مې ښه جړلي، بیا مې ویلي څوک به ځي څوک به راځي جانانا. ستا په راتلو او ستا په بیرته تلو مې ښه جړلي، بیا مې ویلي څوک به ځي څوک به راځي جانانا. زما په خپل کور کې په خپل لاس بله کړې ډیوه، په ما زما د وجود سوری زباتوي جانانا. زما په خپل کور کې په خپل لاس بله کړې ډیوه، په ما زما د وجود سوری زباتوي جانانا. او ما تنهایی د خپلې برخې احساس کړې نه ده، زما د ذات ګوشو کې څوک سلګۍ وخي جانانا. ما تنهایی د خپلې برخې احساس کړې نه ده، زما د ذات ګوشو کې څوک سلګۍ وخي جانانا. ستا د نظر د سرد مهرې نه زه قربان ولګې. سعید صاحب شعر دی چې ستا ملاقات د جیمین مر دی را معلومه ده چې ماله به کنګل کنګل سترګې تړموي او زیبان و هغې پسې ستا د نظر د سرد مخرۍ نه زه قربان ولګې، د ژمین مر چرته وجود را ګرموي جانانا. په دل شعرونه دي چې جانان که وخاندل نو حسن به ښکلا پیدا کي، سرسر به ځانګې اداګانې د سبا پیدا کي. د یار ښایست زما د مینې کرامت دی ګینې، بغیر د لمر نه د سپوږمۍ ځان کې رڼا پیدا کي. د یار ښایست زما د مینې کرامت دی ګینې، بغیر د لمر نه د سپوږمۍ ځان کې رڼا پیدا کي. هغه بلال چې اسمان یې ښکلولو قدم، اوس د څوک نرشي په جنت کې د کشا پیدا کي. دا حدیث شریف دی که نه، نبي علیه السلام وکتلو نو ما د قدمونو کشا واورېده، نو دا د بلال د هغوی نه چې پوښتنه وکړه نو زه په اودس کې ګرځم. نو دغه هغه بلال چې اسمان یې ښکلولو قدم، اوس د څوک نرشي په جنت کې د کشا پیدا کي. او دلته د خلکو په رګ رګ کې خوره شوي زهر، دلته د وینې ساس کې اژدها پیدا کي. دلته د خلکو په رګ رګ کې خوره شوي زهر، دلته د وینې ساس کې انتخاب پیدا کی. زیشانه مونږه که د مینې انتها ته رسو، لارې زمونږ د قدم لاندې ابتدا پیدا کی. چې پښتون دی نو زما د زړګي سر دی، چې پښتون دی نو زما د زړګي سر دی، هر وګړی د دې خاورې معتبر دی. چې پښتون دی نو زما د زړګي سر دی، هر وګړی د دې خاورې معتبر دی. په وطن مې هم د امن قادسالي ده، په وطن مې هم د امن قادسالي ده، هم په ما باندې الزام د ترهګر دی. په وطن مې هم د امن قادسالي ده، هم په ما باندې الزام د ترهګر دی. او د لمبو سوري ته عمر مې تیریږي، د لمبو سوري ته عمر مې تیریږي،
خو چې شر دی نو زما په خاوره شر دی د لمبو سوري ته عمر می تیریږي خو چې شر دی نو زما په خاوره شر دی مړم زه شوم پړم زه شوم عجیبه ده مړم زه شوم پړم زه شوم عجیبه ده زورور بس د پښتون بچی ته نر دی مړم زه شوم پړم زه شوم عجیبه ده زورور بس د پښتون بچی ته نر دی او شعر دی چې یو غاصب هم درته چا سلامي نه کړو یو غاصب هم درته چا سلامي نه کړو خلک اسې وایي د سر د پاسه سر دی یو غاصب هم دلته چا سلامي نه کړو خلک اسې وایي د سر د پاسه سر دی او مقصد ده چې د پښتون نه د پښتو تمه ابسته د پښتون نه د پښتو تمه ابسته هدل اسې ځان لزله خوري زورور دی بعضې خبره به د خولې لږه سخته راځي بعضې خبره به د خولې لکه سخته راځي حقه وینا به د املاله لکه لخته راځي نور هر سړی ټاکلي وخت له خپل مقام ته رسي نور هر سړی ټاکلي وخت له خپل مقام ته رسي خو بس شاعر به خپلې غونډې له ناوخته راځي زه ابتاب الله ابتاب صاحب ته خواست کوم چې راشي او موږ ته خپل ښایسته کلام واوري ابتاب الله ابتاب صاحب ها د غزل مطلب چې پردي لاسه کړم خپلو راکړل سیوا غمونه په سر مې وګوره پراته دي ښه بلا غمونه او خوار قسمته چې تر څو به داسې جون وي زما چې څوک مې یار شي راکوي به خامخا غمونه او زما قسمته خوشحالي مې چرته ونه لیده خپل خو مې خپل دي را سره شو دا اشنا غمونه او ریباره ورشه یار ته مې وویل لږ خبر واخله تو خو لږ راشه لږ شان وینه زما غمونه یو غم خو نه وي په هر غم پسې غمونه راځي تر څو به ما پسې کوي داسې خندا غمونه او افتابه نن سبا یاري د غمونو ډکه خوشحالي نه وي ابتدا او انتها غمونه پردي لاسه کړم خپلو راکړل سیوا غمونه مننه نشته داسې څوک چې زورور د زوره وباسي نشته داسې څوک چې زورور د زوره وباسي او څوک بل تاړ شوي پښتانه د اوره وباسي او نوره که سرتوره پښتونخوا سرتوره پاتې شوه نه ګرانه ده که بیا دغه پیغور د کوره وباسي په دغه شعرونو باندې زه خواست کوم عمر پانی صاحب ته چې راشي او موږ سره خپل شعرونه شریکي عمر پانی صاحب مچی غم خو د ما ته پاتې کېږي ته غم ولې کوي عادل صاحب غم خو د ما ته پاتې کېږي ته غم ولې کوي خپله د مړ کم اوس په سر مې ماتم ولې کوي غم خو د ما ته پاتې کېږي ته غم ولې کوي خپله د مړ کم اوس په سر مې ماتم ولې کوي تا خو په خپله زخمی کړې د بڼو په غشو تا خو په خپله زخمی کړې د بڼو په غشو اوس مې په زړه باندې پټی او مرهم ولې کوي ډېره مننه تا خو په خپله زخمی کړې د بڼو په غشو اوس مې په زړه باندې پټی او مرهم ولې کوي زخمی صاحب چې زمانې زمونږ په منځ کې فاصلې پیدا کړې چې زمانې زمونږ په منځ کې فاصلې پیدا کړې زړګي بیا ارزو د ښکلو د چم ولې کوي ډېره بل شعر دی ته په هر چا یې مهربان لکه حاتم لالیا ته په هر چا یې مهربان لکه حاتم لالیا اخر دا جود و سخا ما باندې کمولی کوي ډېره مننه ته په هر چا یې مهربان لکه حاتم لالیا اخر دا جود و سخا ما باندې کمولی کوي عادل صاحب چې خودکشي د بلبلانو د حرام کربا چې خودکشي د بلبلانو د حرام کربا بیا په ګلونو ته پیرزو د شبنم ولې کوي ډېره مننه چې خودکشي د بلبلانو د حرام کربا بیا په ګلونو ته پیرزو د شبنم ولې کوي او مسلمانی دی لا بتره کافرې نه وینم مسلمانی دی لا بتره کافرې نه وینم که داسې نه وي نو بیا وایه ستم ولې کوي مقتده چې د پانی د خوږ زړګي علاج کولی نه شي چې د پانی د خوږ زړګي علاج کولی نه شي بیا د پانی په پرهارونو ته دم ولې کوي ډېر زبردست عمر پانی صاحب مونږ غریبان یو غریبۍ پسې خندا نه منو
مونږ غریبان یو غریبۍ پسې خندا نه منو یو کو بې وسه بې وسۍ پسې خندا نه منو مونږ غریبان یو غریبۍ پسې خندا نه منو یو کو بې وسه بې وسۍ پسې خندا نه منو او ستا د ریخمو سره شالونه دي شي ستا مبارک ستا د ریخمو سره شالونه دي شي ستا مبارک مونږ غیرتمن خپلې شړۍ پسې خندا نه منو په دغه خپلو شعرونو باندې زه آصف علي آصف صاحب ته خواست کوم چې راشي او موږ سره خپل څو شعرونه شریک کړي. آصف علي آصف صاحب زولانې اوت کړی چو موږ چې زولانې اوت کړی چو موږ به یو نوید د ازادۍ راوړو موږ چې ات کړی موږ چې زولانې اوت کړی چو موږ به یو نوید د ازادۍ راوړو موږ د پیغلو لاسو کې بنګړي اچو موږ د پیغلو لاسو کې بنګړي اچو موږ د ظلمو لاسو لګړې راوړو. د غزل مطلب رز د سکما خو د یار د مخ کاسه کې سکم سکما خو د یار د مخ کاسه کې سکم زه د محبت نشه نشه کې سکم سکم خو د یار د مخ کاسه کې سکم زه د محبت نشه نشه کې سکم خلک ملګرو په جامونو کې زه د نظر په تماشه کې سکم مننه خلک ملګرو په جامونو کې زه د نظر په تماشه کې سکم سکم تنهایی کې د یار غم سره سکم تنهایی کې د یار غم سره نه په محفل نه میاخانه کې سکم سکم تنهایی کې د یار غم سره نه په محفل نه میاخانه کې سکم زه د یار د مینې لیونی ما زه د یار د مینې لیونی ما زه د وجود رئیسه کې سکم زه د یار د مینې لیونی ما زه د وجود رئیسه کې سکم نه په کاسو نه په جامونو سکم نه په کاسو نه په جامونو سکم زه د چا د حسن پیمانه کې سکم مننه نه په کاسو نه په جامونو سکم زه د چا د حسن پیمانه کې سکم زه د چا غمونو دیوانه کړم زه د چا یادونو سره شپه کې سکم زه د چا غمونو دیوانه کړم زه د چا یادونو سره شپه کې سکم او ما ته چې یارو خاندي نشه شمه زه د خوږو سره خوږه کې سکم ما ته چې یارو خاندي نشه شمه زه د خوږو سره خوږه کې سکم او زه پکې آصفه چې یار وینمه زه پکې آصفه چې یار وینمه زه په یو داسې مرتبه کې سکم د چا د لاسې په سلګو په توره شپه ګنډله د چا د لاسې په سلګو په توره شپه ګنډله د خپل صادر نه یوې مور ورته پرده ګنډله او د دې سماج د بې حسۍ او بې وسۍ د لاسه د دې سماج د بې حسۍ او بې وسۍ د لاسه د درد په تارې د پر هر سړي کوله خوله ګنډله. په دغه شعرونو باندې زه سید علي غنمرنګ صاحب له دعوت ورکوم چې راشي او موږ سره خپل شعرونه شریک کړي. سید علي غنمرنګ صاحب عادل صاحب چې ارواخا چې سړی هله وریا چې سړی چې ارواخ ما دا نه کوم ها چې ارواخا چې سړی هله وریا چې سړی چې د 50 واوړي ښه د پریا چې سړی چې د 50 واوړي ښه د پریا چې سړی چې ځواني تېره کړي نو الله آزاد چې سړی او چې ستا په غېږه کې وي نو بیا خو ښه چې سړی او چې د ډیورن نه واوړي نو په تضاد شي سړی او چې د ډیورن نه واوړي نو په تضاد شي سړی ستا په کوڅه چې ورشي باد سره باد شي سړی. دل صاحب چې ستا په کوڅه چې ورشي باد سره باد شي سړی. دل صاحب غزل دی چې نوی دی ما ورته د ستړي ژوند قصه وکړه بیا هغې له بامه تماشه وکړه ما ورته د ستړي ژوند قصه وکړه بیا هغې له بامه تماشه وکړه زه چې جدا شوی ستا له در یمه هغه ورځ مې ښه ډېره نشه وکړه زه چې جدا شوی ستا له در یمه هغه ورځ مې ښه ډېره نشه وکړه ستړی یم دمه به شم خو یاره نو ما که چېرته ستا په سنګل شپه وکړه او جار لیونۍ هم سندرې وویلې ما هم ښه درنه یوه ټپه وکړه ستا د بېلتانه لمبو وهلی یم نن مې اندامونو یو لمبه وکړه او ستا سره مې بیا خبرې جوړې کړې ستا سره مې بیا یوه واده وکړه نن د غنمرنګ درله راغلې ده نن یې غنمرنګ د جنازه وکړه. خپل لګولي اور ته اور ووایه
خپل لګولي اور ته اور ووایه، سپینو ته سپین او تور ته تور ووایه. خپل لګولي اور ته اور ووایه، سپینو ته سپین او تور ته تور ووایه. او چې په اغیارو دې تاله واله کړو، چې په اغیارو دې تاله واله کړو، نو بس دې اوس خو ورته کور ووایه. په دغه شعرونو باندې زه خواست کومه د هتیان پښتو ادبي جرګې د خپرونې سکتر زیورشاه زیور صاحب ته چې راشي او خپل کلام موږ سره شریکي. زیورشاه زیور صاحب. نه پوهېږم چې په سمه که په غرضم، نه پوهېږم چې په سمه که په غرضم، لیونی د جانان عشق کې در په درځم. او جنتي یم که فضل په ما وشو، جنتي یم که فضل په ما وشو، په اعمالو به دوزخ ته برابر ځم. لیونی د جانان عشق کې در په درځم. د کاروان واګې زما په لاس که راغلی، د کاروان واګې زما په لاس که راغلی، خوږ جانان له به په لاره د عمر ځم. او خوشحالۍ د دنیا ټولې بې مزې دي، خوشحالۍ د دنیا ټولې بې مزې دي. زړه قرار مومي چې درله د دلبر ځم. او د دنیا په اور که اوس وزم زیوره، د دنیا په اور که اوس وزم زیوره، خو چې کله په سفر ځم چې زیور ځم. او بل کلام دی چې ته څه خبر یې د عشق د زوره، ته څه خبر یې د عشق د زوره، زړه مې پرهر شو د سترګو توره. او زړه مې بوږنېږي چې په مستۍ شي، ای لیونۍ چې کله مسکی شي، د کومه لوره سوځم بې اوره، زړه مې پرهر شو د سترګو توره. د کلي ورک شوم ګرځم په شاړه، د کلي ورک شوم ګرځم په شاړه، د چا د لاسه پښتانه لاړه. او سمې ګناه ده چې شوم بې کوره، زړه مې پرهر شو د سترګو توره. او پخوا خبر نه و څوک د نفرت نه، زړونه ماړه شو اوس محبت نه. داسې وخت راغی بې حیا ګوره، زړه مې پرهر شو د سترګو توره. مینه رښتیا وه ډېره صفا وه، د مجنون سا وه هغه لیلا وه. او هر سړی غل نن د پیو روره، زړه مې پرهر شو د سترګو توره. آخري بند دی چې ښه به دې یار وي خو نااعتبار وي، څوک به دې خپل وي زړه کې غدار وي. او زیوره زار شه د خپلې موره، زړه مې پرهر شو د سترګو توره. پولي نانا ته خواست کوم چې راشي او موږ ته ښایسته ښایسته شعرونه واوري او موږ لږ وخاندئ. بسم الله الرحمن الرحیم. زما د طرف نه تاسو ټولو ته سلام قبول کړئ. او د غزل نه مخکې به یو دوه درې شعر ووایو. وایي دا لا څنګه ملک دی چې د غلو پکې مزې شوې، دا لا څنګه ملک دی چې د غلو پکې مزې شوې، او بیزې پکې سیرلی شو او سیرلی پکې بیزې شوې. دا لا څنګه ملک دی چې د غلو پکې مزې شوې، او بیزې پکې سیرلی شو او سیرلی پکې بیزې شوې. او دا سپریم کورټ او وای کورټ ته په بلا ولګي، دا سپریم کورټ او وای کورټ ته په بلا ولګي، چې د قانون ټولې ماتې دروازې شوې. او دلته رښتیا مو وایه، دلته رښتیا ویل ګناه د ځان به مړ کې، دلته رښتیا ویل ګناه د ځان به مړ کې. او شریف غلی کېنه کنی په قبر دې خزې شوې. نادره چې تا راته مسکال وکړو، چې تا راته مسکال وکړو، نو ما در پسې کال وکړو. چې تا راته مسکال وکړو نو ما در پسې کال وکړو. او په زړه کې لږ د ځان سره موسکی شوم، په زړه کې لږ د ځان سره موسکی شوم، ما دا لا کم کمال وکړو. او مړو سترګو یې داسې نشه راکړله، مړو سترګو یې داسې نشه راکړله لکه د ملنګانو مې دمال وکړو.
او د کور کلي غمونه یې رانه پاتې کړل د کور کلي غمونه یې رانه پاتې کړل او ما له یې په سینه باندې سم جال وکړو او ما ته یې ویل زمونږ چم ته راشه عادل صاحب ما ته یې ویل زمونږ چم ته راشله چې لاړم زما یې ښه دروند استقبال وکړو او چې څنګه یې زه کوڅې ته ورنږدې شوم نو په قدمونو کې مې نوی شانتې چال وکړو او صرف 2 ورځې د یار کوڅې ته لاړم نو په 3مه ورځ رقیب راته دیوال وکړو او سریا مې په خپل کلي کې اعلان وکړو وی شریف ولی مې دوست دی ما د ده په نوم رومال وکړو او چې تا راته مسکال وکړو نو ما در پسې کال وکړو افتاب صاحب وای چې یار ته وګورم نو خولې ته مې تاله ولګي او داسې بېوسه شم لکه غویي ته چې ماله ولګي او د زړه والونه یې راله وچورلول لکه د اوسپنې ډبرۍ ته چې پانه ولګي او د یو کس په لیدو را باندې ځمکه چورلي لکه چې 7.8 زلزله ولګي او لساته پرنجي د ټکه وکم او چې یار ته وګورم نو په ما باندې نزله ولګي او روب دا به دومره زوراور دی په ما چې په یخنۍ کې په ما خوله ولګي او بغیر المټه معیار بیټینګ کوي او دی به د مانه په ګوله ولګي او په لږ صحت کې راله هر څه لوټ کړه او لکه پردي ګودام ته چې په غلا باندې ټریله ولګي او مازغه مې خوټ وي د رقیب په لیدو لکه د غوښې کټوۍ ته چې چوله ولګي او په پردي زړه کې به ځان څنګه ځای کم او څنګه به تو تکریله ولګي او د غمازیانو جنگ راون خط شریفه ته ډډې ته شه او خیال کوه په سوک سپیړه به د خوله ولګي او چې یار ته وګورم نو خولې ته مې تاله ولګي او داسې بېوسه شم لکه غویي ته چې ماله ولګي چا مې د یو ارمان په قتل هم ایله ونه کړه خو د احساس د زخم سړیکو مې ګیله ونه کړه او د خپل مات شوي خوب تعبیر مې پکې ونه موندو ځکه مې هیڅ چاته د ستړي ژوند قصه ونه کړه په خپلو دغه شعرونو باندې راغواړم عقاب نیازي صاحب چې راشي او موږ سره خپل شعرونه شریک کړي. عقاب نیازي صاحب چاربیته ده چې نن یې کوم انتظار په دغه لار باندې اکثر راځي ما ته ویلي دی ریباره دلته هغه هر مازدیګر راځي ودرېږي راشي زموږ ورته هغه خو د اواز کولو تاب نه لري په جړا سر شي هر بشر ته هغه چا سره هیڅ سوال جواب نه لري ودرېږي راشي زموږ ورته هغه خو د اواز کولو تاب نه لري په جړا سر شي هر بشر ته هغه
چا سره هیڅ سوال جواب نه لري، څوک ورسره نه کړي گفتاره، ځکه هر چا نه مرور راځي. او ما ته ویلي دي ریباره دلته هغه هر مازدیګر راځي. دلته ولاړ وي خپل قلنګ غواړي، هره ورځ دلته یو ملنګ راځي. د خپل اشنا د مینې ننګ غواړي، د خپل قسمت سره په جنګ راځي. دلته ولاړ وي خپل قلنګ غواړي، هره ورځ دلته یو ملنګ راځي. د خپل اشنا د مینې ننګ غواړي، د خپل قسمت سره په جنګ راځي. څوک ورسره نه ساتي کاره، د چا ماشوم باندې باور راځي. ما ته ویلي دي ریباره دلته هغه هر مازدیګر راځي. لاره جارو مې کړه صفا مې کړه، د خپل دلبر په انتظار کې یم. جفا بدله په وفا مې کړه، نن ورسره به په اقرار کې یم. جونو ته ښایم خپل دلداره، نن به زما د زړګي سر راځي. او ما ته ویلي دي ریباره دلته هغه هر مازدیګر راځي. ما پسې جاړي لیونی دی اشنا، ورته اقرار کوم توکل کړمه. زما د حسن سپیلنی دی اشنا، ځان پسې نور به یم پاگل کړمه. ورته ورخایم خپل رخساره، را سره جوړ کې برابر راځي. ما ته ویلي دي ریباره دلته هغه هر مازدیګر راځي. اخیری بند دی چې هغه دی راغی په ما ګران عقاب، هغه دی راغی په ما ګران عقاب. ورله ورځمه چې دیدار یې وکړم، د زړه ټکور د زړه درمان عقاب. ورته خپله زه اظهار وکړم. هغه دی راغی په ما ګران عقاب، ورله ورځمه چې دیدار یې وکړم، د زړه ټکور د زړه درمان عقاب. چې ورته خپله زه اظهار وکړم، ما سره څنګه کړه اظهار، په کومه لار په کوم ګودر راځي. او ما ته ویلي دی ریباره دلته هغه هر مازدیګر راځي. ډېره مننه. دا څنګه چې سحر کې سیر انور وهي راخیږي، دا څنګه چې سحر کې سیر انور وهي راخیږي، او سبا لکه چپې د سمندر وهي راخیږي. او زماره تخیل د فلسفې نه به خبر شي، زماره تخیل د فلسفې نه به خبر شي، ستا اوس لا د شعور تیغونه سر وهي راخیږي. په دغه شعرونو باندې زه خواست کوم د یو ښه اواز سختن د هتیان پښتو ادبي جرګې نائب صدر نادرخان لالا ته چې راشي او موږ سره په ترنم کې یو ښایسته غونډه کې کلام شریکي. نادرخان نادرلاله وای په هر کلام کې ذکر چې کړي د جانان دی، شاعر به وي ونما خو دا صرف د خپل ځان دی. شاعر هغه شاعر چې د حالاتو عکاسي کړي، او دا نه چې د قلم په جبې هر وخت یا قربان دی. په زړونو کې بېلارې جوړولي شاعرانو، د نن د شاعر شعر خو د نطقې و د پیزوان دی. پښتو چې لا ژوندی د دې کمل د شاعرانو، پښتون تکنن ګوري بس په ژبه پښتونخوا دی. لیکلو کړی خدا سي لیکلو کړی شاعرانو، چې وي خود ضمیر کړي د نادر دغه اعلان دی. پکړمو دولس لګ شان نظر کا، شاعری د میخانو نار بهر کا. پکړمو دولس لګ شان نظر کا، شاعری د میخانو نار بهر کا. ډیر دی وستایل خو هستی تی جوړ نکړل، ډیر دی وستایل خو هستی تی جوړ نکړل. سترګې شونډې روزي هیر د ځنې سرکه، شاعری د میخانو نار بهر کا. پکړمو دولس لګ شان نظر کا، شاعری د میخانو نار بهر کا. خلک وای چې شاعر د قام سترګي، خلک وای چې شاعر د قام سترګي.
بیا پدی سترګو د قام غم کی نظر کا شاعر دا میخانو نار بهر کا پکړمو دولس لکشان نظر کا شاعر دا میخانو نار بهر کا خلق غوس کړل ټول ازغو ته ګلان ستایي خلق غوس کړل ټول ازغو ته ګلان ستایي دغه پرېږده په کسکر دا به کسکر کا شاعر دا میخانو نر بهر کا پکړمو دولس لکشان نظر کا شاعر دا میخانو نر بهر کا غریب تنگ شو د ګرانۍ نه خودکشي کړي غریب تنگ شو د ګرانۍ نه خودکشي کړي تله هغسې خوبونه په بستر کا شاعر دا میخانو نر بهر کا پکړمو دولس لکشان نظر کا شاعر د میخانو نارا بهر کا اے نادر چې د آخ آواز راخیجی اے نادر چې د آخ آواز راخیجی شابه شابه په هغې لوري گذر کا شاعر دا میخانو نر بهر کا پکړمو دولس لکشان نظر کا شاعر د میخانو نر بهر کا تر سوچې عجیبه نه ده په کنډرز لکې ارمان لټوي عجیبه نه ده په کنډرز لکې ارمان لټوي هغه لا اوس هم زما سترګو کې خپل ځان لټوي عجیبه نه ده په کنډرز لکې ارمان لټوي هغه لا اوس هم زما سترګو کې خپل ځان لټوي او عمر می تیر شو خو په دې خبره پوه نه شوم عمر می تیر شو خو په دې خبره پوه نه شوم سړی به چاله په زړونو کې ایمان لټوي په دغه شعرونو باندې زه راغواړم محبوب زخمی صاحب چې راشي او خپل ښایسته کلام زموږ سره شریک کړي محبوب زخمی صاحب راشه راشه چې شمله درته غزله در پسر کړمه راشه چې شمله درته غزله در پسر کړمه تا به په نړۍ کې د زړه سره معتبر کړمه او مننه جي او تا به د پښتو غزله داسې ځلنده کړم زه تا به د پښتو غزله داسې ځلنده کړم زه تا به د دنیا ته زه ښکاره لکه د نور کړمه او مننه جي او زه د خوشحال خان بابا چې یمه میړنۍ نوسې زه د خوشحال خان بابا چې یمه میړنۍ نوسې جگہ بشملا د پښتنو په لروبر کړمه او مننه جي او تا چې پرې ورونه ورولي دي دا یاد لره تا چې پرې ورونه ورولي دي دا یاد لره ستانه به تپوس د کابل او پېښور کړمه او مننه جي او تل به د پښتو جگہ شملا دا ستا په سر ساتي تل به د پښتو جگہ شملا دا ستا په سر ساتي زه د هر پښتون شاعر کلم باندې باور کړم مننه جي او دا زوړ غزل دی سلګې سلګې جون تیرومه د تیارو غېږه کې سلګې سلګې جون تیرومه د تیارو غېږه کې تاوده اخونه سړوم د سویلو غېږه کې او چې د شپې خال مې د سبا ستوري ته ونه وایي چې د شپې خال مې د سبا ستوري ته ونه وایي د شپې د ستورو پټوم نم د بڼو غېږه کې او مننه جي او چرته چې هم مې غمزده زړه ته سکون رانشي چرته چې هم مې غمزده زړه ته سکون رانشي راشم قرار بیا لټوم د میکدو غېږه کې او چانه چې ټول خلک لاس واخلي تنخواهي وجني چانه چې ټول خلک لاس واخلي تنخواهي وجني
زه لا ژوندی یمه سا اخلم د خلکو غېږه کې او مننه دي او د تخیل په مناره مې خپل تصویر وګوره د تخیل په مناره مې خپل تصویر وګوره زه ګرځوم یې د غزل د رنګینو غېږه کې او د وخت نمروده مونږ ستا ور سوځولی نشي د وخت نمروده مونږ ستا ور سوځولی نشي مونږ د خلیل بچی کوو ژوند د لمبو غېږه کې او مننه جي او د میر جعفر او میر صادق دا بې ضمیره بچي د میر جعفر او میر صادق دا بې ضمیره بچي څنګه په خندا خندا پراته دي د پردو غېږه کې او داسې پرخر ژوندون کې موسیده مزده دي داسې پرخر ژوندون کې موسیده مزده دي څنګه ګلونه چې موسیږي د زغو غېږه کې او د دې وطن د غټو ادارو واکداران د دې وطن د غټو ادارو واکداران نشه چورلي ګډېږي تل د غلو غېږه کې او مقصد جي مونږ همیشه په ننګ غیرت او په وفا ځان وژنو مونږ همیشه په ننګ غیرت او په وفا ځان وژنو زخمی ساګانې ورکوو تل د پښتو غېږه کې ډېره مننه خپل لګولي اور ته اور ووایه خپل لګولي اور ته اور ووایه سپینو ته سپین او تور ته تور ووایه او چې په اغیارو د تاله واله کړو چې په اغیارو د تاله واله کړو نو بس دی وسخو ورته کور ووایه او شعر دی چې بېوسه میاندې به تر څو جړوي بېوسه میاندې به تر څو جړوي وسخو بچي ته ورلرور ووایه په دغه شعرونو باندې زه راغواړم شعیب شادان صاحب چې راشي او زموږ سره خپل ښایسته کلام شریک شي. شعیب شادان صاحب هر یو اندام نه مې اواز راخیږي د ورک منزل په لار مې ستړې خپې دي سا مې د تن نه په وتو د مرمه په ژوند کې پاتې راته څو لمحې دي شادانه امن تښتېدلی دی ترې د زړه په خونه د بېلتون نارې دي د یو کلام زوړ کلام دی ترنم کې کوشش کوم خواږه نشته د دنیا کې د عزت نام خواږه نشته د دنیا کې د عزت نام زړونه واړه شو خالي د محبت نام خواږه نشته د دنیا کې د عزت نام زړونه واړه شو خالي د محبت نام قتل عام دے بی گناہ خلق قتلیگی قتل عام دے بی گناہ خلق قتلیگی رب غواړه ما نجات دی دهشت نام زړونه واړه شو خالي د محبت نام ډیر قامونه تسلیم شوي غلامان دي ډیر قامونه تسلیم شوي غلامان دي چې تیر نوي په خپل سر د بغاوت نام زړونه واړه شو خالي د محبت نام عادل صاحب د مهنت په زور مې لري تمبولې د مهنت په زور مې لري تمبولې وارو فار مې خطا کړې د غربت نام زړونه واړه شو خالي د محبت نام مهرباني دا یو سو یاران بلها را باندې ګران دي
دا یو څو یاران بل را باندې ګران دي دا مې مټي دي بغیر د څه حاجت نه زړونه واړه شو خالي د محبت نه ډیر پخپله غریبۍ باندې تنګ شوی ډیر پخپله غریبۍ باندې تنګ شوی شادان تیښته کوي نور د شرافت نه زړونه واړه شو خالي د محبت نه خواږه نشته د دنیا کې د عزت نه زړونه واړه شو خالي د محبت نه ډیر زبردست ډیر مزیدار یو جهان مننه شادان صاحب ډیره موده پس په دغه شعرونو باندې زه خواست کوم حبیب الله یوسفزي صاحب ته چې راشي او خپل ښایسته کلام زموږ سره شریکي حبیب الله یوسفزي صاحب ما د یو منظر تصویر جوړ کړی دی ډیر مې په هنر تصویر جوړ کړی دی او ځکه نه بس ما ته خو دې وښایي چا مې د ګودر تصویر جوړ کړی دی او ته به پښتونخوا په نښه ولي خو ما دې د سنګر تصویر جوړ کړی دی او ویني په اسمان شفق نما شولې دغه د خیبر تصویر جوړ کړی دی او څوک پکې د مخکې کار لرونکي وو دوی د پیښور تصویر جوړ کړی دی او زړه خپله کعبه بیت المامور ګڼم ما مې د بمبر تصویر جوړ کړی دی او دا هغه شهید دی د افغان په ننګ ما د سر لښکر تصویر جوړ کړی دی او سیمه کربلا کړه د بابړې رنګ غم د اشنغر تصویر جوړ کړی دی او تلو چې سبزی یوسف خان ورته ما د هغه غر تصویر جوړ کړی دی نوې کلام دی کوشش په کومه را روان نشي چې دروغجن خوب له تعبیر بدلوي هغه یو زوړ ورته زنځیر بدلوي چې دروغجن خوب له تعبیر بدلوي هغه یو زوړ ورته زنځیر بدلوي چې په اوبو لامبي کپړې بدلوي چې په خولو لامبي تقدیر بدلوي هغه یو زوړ ورته زنځیر بدلوي چې دروغجن خوب له تعبیر بدلوي هغه یو زوړ ورته زنځیر بدلوي دا چې پسرو وینو کې لامبي خلکا دا چې پسرو وینو کې لامبي خلکا دوی په تاریخ د ژوند تصویر بدلوي هغه یو زوړ ورته زنځیر بدلوي چې دروغجن خوب له تعبیر بدلوي هغه یو زوړ ورته زنځیر بدلوي
اغیار ټوپک ورکړو د مرګ د پاره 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 ورله خوشاله کور په ویر بدلوي ورله خوشاله کور په ویر بدلوي هغه یو زوړ ورته زنجیر بدلوي چې دروغجن خوب له تعبیر بدلوي هغه یو زوړ ورته زنجیر بدلوي هغه بس د بد صلح وکړي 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 چې لګ لالچ ورله ضمیر بدلوي چې لګ لالچ هغه بس د بد صلح وکړي هغه بس د بد صلح وکړي چې لګ لالچ ورله ضمیر بدلوي چې لګ لالچ ورله ضمیر بدلوي هغه یو زوړ ورته زنجیر بدلوي چې دروغجن خوب له تعبیر بدلوي هغه یو زوړ ورته زنجیر بدلوي دا یو شعر دی پکې شادان ته ډالۍ ټولو ته ډالۍ خو شادان ته سپیشل ډالۍ دی دغه محمود باخر ماتې وخوري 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 چې دا یاز غوندې وزیر بدلوي چې دا یاز غوندې وزیر بدلوي هغه یو زوړ ورته زنجیر بدلوي چې دروغجن خوب له تعبیر بدلوي هغه یو زوړ ورته زنجیر بدلوي ړوند به روان وي په ناکامه لاره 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 هغه مرید چې کامل پیر بدلوي هغه مرید چې کامل پیر بدلوي هغه یو زوړ ورته زنجیر بدلوي داسې شتمن یوسف زیامان داسې شتمن یوسف زیامان داسې شتمن یوسف زیامان داسې شتمن یوسف زیامان څوک چې جالي لوټ په فقیر بدلوي څوک چې جالي لوټ په فقیر بدلوي هغه یو زوړ ورته زنجیر بدلوي چې دروغجن خوب له تعبیر بدلوي چې دروغجن خوب له تعبیر بدلوي هغه یو زوړ ورته زنجیر